اوسې. صحت دې ښه ده؟ سلامت ژوندی اوسې، کور ودان. الله دې جوړ لري. ډېره زیاته مننه حماسي صاحب چې وخت مو راکړ خپرونې لپاره خدای دې ښه لري. او له ډېر لرې ځای نه په باسکیل درته راغلی. په باسکیل راغلی دې اختر کې؟ په دې اختر کې. او نو څنګه راوړلی یې دې باسکیل؟ والا شپږو ځلې زنجیر خطا ګلرنګې خو خیر نه که بل ملګری هم سره و؟ نه زه بیچاره باسکیل تنها نشم راوستی نو بل ملګری به څنګه هغه کوي. قدرمنو هیوادوالو بیا هم تاسو ټولو ته هرکلی ستړي مه شئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. مخکې مې هم ویلې چې حماسي صاحب څنګه ورځو. د اختر درېیمه ورځ ده، بیا هم د الله تعالی د دربار څخه په دغه هیله یم چې د ټولو عبادتونه هغه حاجیان چې په حج په مراسمو کې بوخت دي الله تعالی د هغوی زیارتونه قبول کړي. هغې مسلمانانو چې قربانیانې کړي الله تعالی د خپل په دربار کې قبول کړي. نو حماسي صاحب راسره ده، اختر مو دوه اختره شوه. حماسي صاحب محترم، دا دوه ورځې د اختر چیرې وئ، څه مو وکړل؟ نو د اختر ورځې خو همدلته مو وې، ځکه چې مونځ مو چې وکړستې خو بیا په قربانۍ باندې مصروف ولو. او له هغه نه وروسته بیا زه تر زر کور نه وځم، ځکه مېلمانه راته راځي. زه چې نه یم بیا مشران وي یا سپین ږیري وي یا علما وي کور ته راغلي وي شاګردان، بیا سړی داسې ښه نه ښکاري. نو تر اوسه کور نه یم وتلی. نو که بیا دې تاسې اراده وله چېرته منظرې ته تللي بیا تاسې سره واوسم. یعنې مونږ په بانه تاسو مو او انشاءالله ما ته هم بانه جوړه شي، ځکه نن درېیمه ده چې خو نو باید سړی وځي له کوره. بلکل. څویم اختر مو ده په دې منطقه کې؟ نو دغه ساحه کې چې موږ دا کور هغه کړی ده، دا مو وړکی اختر مو اول اختر و، دا مو دلته دویم اختر ده. دا مو دویم اختر ده. اخترونو کې دې څه ډېر خوښېږي حماسي صاحب چې پسې خفه یې؟ نو اختر کې خو وړکیتوب ډېر ښه و چې وړو سره به راجمع ولې ما ته یې داسې کالي کړي، تا ته یې داسې کالي کړي دي. نو اوس سړي نه دا بیخي ورکوي چې اوس کالي مې کړي دي که نه مې دي کړي. هغه بیخي ډېر ښه خوند به و. بیا یې موږ تاسې په دې ولسونو کې یو بل عادت و چې کله به د اختر ورځ وله ستي به یو پلاستیک در سره و، په دې کور به ننوتلې، هغه به لږ شی درکول، هغه به د شی درکول. هغه ژوند یو داسې بېغمه ژوند و، ځکه تنها تا سره د خپل ځان غم و د خېټې غم و چې اوس به څه کېږي د سره. نه اوس خو نو بیخي سړی داسې یو ستړی غوندې ژوند وي، د هر چا د وطن به غم وي در سره، د ملت به غم وي در سره، د ملت د تعلیم به غم وي در سره، د اولاد به سره غم وي. نو هغه ډېر ښه لکه اوس د بل چا ذمهواري در بل چا ذمهواري ده. د اخترونو هغه تاسو دود و دستور، هغه څه چې په اختر کې لرئ، د لوبو، د ټوکو ټکالو، د منظرو، څه پکې ول؟ او حماسي صاحب په کوم ځای کې خاپوړې کړي؟ پخوانیو سپین ږیري به کیسې کولې چې اختر داسې و، داسې به م کول، خوسی به م کو، پلانکي به م کول. نو انشاءالله اوس امیدونه شته دا که تا فکر د 2-3 کلونو کې په اخترونو کې بیخي یعنې رش ډېر سوی دی. زه تېر واړه اختر کې یعنې بیخي ډېر وګرځېدلم، داسې کندوز ته لاړم، بغلان ته لاړم، ډېر یعنې ډېره ښه منظره مې وکړله. نو انشاءالله دې نه بعد به کوو. ژوند مې چې تېر سوی دا اکثره ډېر عمر مو د مونږ په دې بګرامۍ ولسوالۍ کې هلته مدرسه وله، نو هلته مې ډېر وخت تېر سوی، تقریبا ټول عمر مو هلته تېر سو، 18 کاله مو. راځم هغه ته د ځینو شخصي پوښتنو ته حماسي صاحب که اختر ورځ ده نه به وچولی تروشیږي او نه به کوم بل څاغه یي که نه، د اجازه به یې سره؟ نه انشاءالله. خیر اوسې ورور، کور دې ودان. څو ودونه مو کړي حماسي صاحب؟ زه یو واده لرم. یو واده لرئ؟ ښه. داسې ډېر په خفګان نه په خفګان مې نه ده ویلی، په خوشحالۍ مې ویلی ده. ځینې اوازې که نه وایي دا کوم کسان چې دي مشران هغوی وایي 2-3 څلورو وادونو ته ډېر زیات خوشحاله وي، لیواله وي ورته. او د حماسي صاحب خبرې مې چې واورېدې یعنې کولی شو چې دا خبره رد هم کړو، دا خبره یعنې واقعیت هم نه لري. خو الله پاک دې وکړي چې ورته مجبور مو نه کړي. بېشکه دا چې سړی د ولس او د اسلام او د دین او د دې په خدمت کې پاتې شي. خیر اوسې. دود و دستور مو د کلي د قوم څومره ولور ده؟ نو عادتونه خو د افغانستان فرق لري. د موږ خپله په دې وطن کې عادت ولور خو یو څه ډېر سوی، عادتونه هم ډېر سوي. موږ الحمدلله بله ورځ په خپله ولسوالۍ کې د علما، مجاهدین، سپین ږیري، قومي مشران ټول راجمع سولو. اگر چې دا مو نه ده تر اوسه اعلان کړی، نو ولور نه مهر مو د نجلۍ 3 لکه روپۍ ټاکلی او یو څه محدود کالي دي چې ممکن چې ما نه د الله وکیل یاده نه وي وتلي چې 2 جوړه کالي دي ښځې ته به یې کوي.
میړۍ 3 لکه به روپۍ ورکوي په دې 3 لکه روپۍ باندې به ټول هغه کارز دي جلۍ ته هر څه طلا او دا شیان برابرېږي نور د خوړې او د دې شي په نامه باندې دا ټول شیان به ورک وي په دې مو یو ډېر ښه مجلس کړی دا مو د دې په خاطر کړی ده چې ځوانان مو بیچارهګان د واده لپاره په لارو پردیو وطنونو دا مو ټوله فیصله کړې ټول مشران علما دي موږ د ولسوالۍ او سپین قومي مشران مجاهدینو مشران په دې مو هغه پرېکړه هم کړې هغه مو اعلان کړی د بل د ولسوال سیمه ته راوړې ولا هغه مو دس ختم کړله نو رواجونه خو سته ده خو د بدلون اراده یې لرو انشاءالله خیر اوسئ موږ هم ډېری وخت په رسنیو کې همدغه خبره کوو ډېری ځوانان شیخ صاحب موږ سره هغه نیسي اړیکه نیسي وایي چې زه د ولور د لپاره یا د په د واده پیسو لپاره مهاجر شوی مسافر شوی نو ما په یو شکل نه په یو شکل همدغه باس راواچاو چې هغه مسافر ورونه مې چې د همدغه د وجې نه تللي دي چې خپله حماسي صاحب له خولې نه یې باورو او دوی خبره خو د کاڼي کرښه ده او ډېری هیوادوال یې اوري ډېری هیوادوال په همغه لار خود باندې ځي نو ما هم وغوښتل چې راځئ دغه ولور شکار چې مونږ چې یو دغه بدو دودونو چې نور هیوادوال هم باید له دې نه ونیسي له خیره زه یو بل څه ووایم ځایونه ډېر دي او د حماسي صاحب میلمانه هم زښت زیات دي نو هغوی اخوا ته موږ ورته ویل چې یو ګوښه ځای به موږ کینو تر څو پورې چې خپل مجلس سره وکړو حماسي صاحب د کتابخانې په هکله باندې مې دې اورېدلي دي کتابخانه دې که اجازه راکړئ کتابخانې ته به هم لاړ شو او مخکې مو ویل که نه چې په بانه به سره ووځو بیرون به هم لاړ شو فقط تاسو مالچیا له ځان سره غواړم لاړ به شو کتابخانې ته تاسو تر څو دمې ته لاړ شئ بېرته راګرځو قدرمنځونکو بیا هم هرکلی ستړي مشئ په خیر راغلئ خپرونې ته د حماسي صاحب د کتابخانې په هکله باندې مو ډېر اورېدلي وو څه ناڅه تصویرونه انځورونه مو هم لیدلي ول نو اوس چې راغلم ماشاءالله څو جلده کتاب دی حماسي صاحب ټول خو به فکر کومه چې په زرګونو سي او یعنې که جلدونه سي په زرګونو دي که کتابونه سي نو بیا هم په زرګونو دي ځکه داسې وي مثلا دا کتاب موږ ټول یو حسابو 20 جلده د ټول یو کتاب حسابو څومره وخت نه مو په دې باندې د ارشیف شروع کړ څومره وخت نه مو د سرمایه‌ګذاري پې شروع کړه او هغه لومړی کتاب دی چې واخیست هغه دې په یاد ده نو خو داسې ده چې د موږ د کورنۍ علمي ده موږ ته د علم سلسله چې را روانه ده د پلار او د نیکه نه را روانه ده ډېر وخت نه کېږي چې زه خپله بیا د کتاب سره مینه لرم سید هر څوک د کتاب سره مینه لري او باید یې ولري ځکه انسان یو مسلمان د کتاب سره ډېر محبت پیدا کړي خو د ما ډېر محبت ته ورسره بیخي ډېر کتاب سره خپله د کتاب باندې پیسې ورکړې حماسي صاحب چې یو وخت یې کتاب رانیولی و داسې نادره پېښه هم سوې ده زه یو وخت کې پاکستان ته تللی وم هغه د ما د طالبي زمانه وله او بیا کور مو افغانستان کې و سبق مې هلته ویلي ملا سوی لا نه وم ډېر مخکې به کېږي انشاءالله د 20 کاله به کېږي نو بیا یا 18 کاله بیا زه د پاکستان پولیسو ونیولم بیا بندیخانې ته بوتللم بیا یوه شپه مالته بندیخانه تېره کړله بیا د موږ یو خپلوان شیخ صاحب راغی نو هغه ماته 10 کالدارې راکړلې هغه وخت کې 10 کالدارې ډېر زیاتې روپۍ کېدلې زه چې بیرته له زندانه بندیخانې نه راخلاص وم نو دا د جمعې ورځ وله زه باید مدرسې ته تللی وای کوم ځای کې چې مدرسه وه د مهاجر بازار کې وه زه مدرسې ته لا نه ړلم بیرته قصه خواني چې یو لوی د کتابونو جای ده هلته لاړلم 10 کتابه مې اخیستي یعنې که زه اوس د هغه 10 کتابونو نومونه یاد کړم په ټول کابل کې به م هغه پیدا نه شي په کتابخانو کې دا 10 واړه یو یوې کیدای سي پیدا سي خو 10 واړه مجموع کیدای سي اوس حالت کې پیدا نه سي دغه ژوند کې به ډېره نادره وراته و څومره به ښه خوشحاله وي لکه بس ته په تانګو چې ټایره چې هر څه وم چې دا کتابونه مې ځان سره کې قصه خواني کې واخیستل بیا مدرسې ته لاړلم هلته بیا کوم چا کوم کتاب درنه پټ کړی حماسي صاحب چې سخت پسې خفه شوی اوسې یا یې داسې که اخیستی
د ملګري دا دوستان شته چې کوم کتاب ورنه کې بیا به څه خپ په چوپ دس کوړي زه داسې وي چې کتابونو کې د کتاب د غلا په اړه ډېر علما خبرې کوي. ما سره دلته داسې کتابونه شته ده مثلا علماو جوړ کړي البارق فی قطعیت د سارق یا فی فرق بین المصنف، یعنی په علمي میدان کې د کتاب غلونه خوي علما چانه چې کتاب څوک پټي خو هغه څوک پټي چې هغه عالم وي علم لري د کتاب هغه باندې پوي سي. نو ما نه خپل چانه د پټ کړای، خپل مو کتابونه چاپ کړي دي کوم اثر لري څو کتابونه چاپ کړي؟ نو خپل می چې چاپ سوي کتابونه دي یو تحقیقات حماسي په نامه ده، یو نیل المفاتيح په نامه ده، یو عربي د قمقمه نومیږي، او یو پښتو نوی یو کتاب د چې د 20 ورځو کې چاپ سوی دلته به چیرې دا نوی 20 ورځو کې چاپ سوی ده په پښتو ژبه په پښتو ده. او یو څو کتابونه نورم دي چې چاپ سوي دي هغلته مخته بل هغه کې ایښي دي، او لیکل مې نور ډیر کړي دي چې صرف دومره وخت ماته نه پیدا کېږي چې زه د چاپ ترتیب وکړم. نور انشاءالله هغه سوي دي. د کتاب درناوی کوي، یو کتاب د احترام لري، کتاب سره ژوندونه تغییر کړی. تاسو ژوند چې کله مطالعې ته مو سمه مخه کړې ده څومره تغییرات پکې راغلي دي؟ حماسي صاحب کتاب له برکته څومره پرمخ تللي یاستئ؟ نو ما چې افغانان پیژني مثلا خو د دې وجې د کتاب د وجې نه مې پیژني. اوس مدرسې ته لاړلې، مدرسه دې ولیدله، راګردان دې ولیدل، نو یا مثلا چې موږ سره مدرسه کې کوم شاګردان دي دا خو ټول د دې په خاطر نه دي راغلي چې د ما ځواني ده، د کتاب له برکته ما سره دي. زه چې یو چیرې لاړ سم ما سره خلک ډېر محبت کوي، دا د کتاب برکت ده. کتاب د انسان په ژوند کې بیخي ډېر بدلون راولي، تر حد نه ډېر بدلون راولي. دا بس د ما طرف نه تا ته هدیه مغالک باندې د سره کېږده. کور ودان خیر اوسې صاحب، سلامت. الله دې تاسو ته اجر درکړي. حماسي صاحب چې یاستئ او دغه کوم څه چې کوئ، او رښتیا هم ما چې دا تاسو شاګردان ولیدل هغه مې وکړ د اختر په ورځ هم تاسو پسې دي چې وایي چې والا یو څه د ترې زده کړو، یاسې نه هم راغلي یو ته راځه دغه یو هغه وکړو. خو خیر دا مینه محبت ده د ټولو. هغه یو بل څه ته مې په پام شو حماسي صاحب د کتابو په څنګ کې مو ډېری عطرونه ایښي دي دغسې چې دا عطرونه دي که څه هغه دا کوم هغه ده پکې بیا کتاب ښه سړی ویلی شي ډېر ښایسته عطرونه ښایسته یې ته واخله یو ورې ته راواخله بېرته دغه ته ځان سره واخله مخته یې کېږده چې بیا به وایي چې ملا بخیلو عطر یې رانه کړی. اصل کې داسې چل ده چې علم داسې نه ده چې علم سره نور شوقونه نه کېږي، علم نور شوقونه هم غواړي. عطر به ځان سره ګرځوي چې مزاج دې برابر وي. او زه هغلته مخکې کتابخانې سره نږدې مرغان دي، پرون سبق نه راغلم یوه کفتره وایه ونه وله داسې مې خوا بده ومیل پیشکې لکه چې خوړلې پیشکې ته مې غوسه راغلې وه چې مړه دې نه کم نه دې پرېږدم. نو داسې ده چې علم بیا نور شوقونه هم لري. عطر دي ځکه عطر د سړي مزاج ډېر برابروي. نو عطر سره خو بیا د ملایانو بیخي ډېره جوړوي، او ملګرو سره دې خیر الله دې ښه ورسره وکړي. کله کله چې نازوي سړی وایي چې دا خو داسې نه وي چې بیا بعضې خلکو یو متل وي که در باندې را په ما راوري په بیا داسې ملګرو سره هم کله کله چې را پیدا سي بیا ملګرو سره هم شریکوو. څومره ډېر ښه شی دی، الله دې ډېره درکړي. او حماسي صاحب محترم کتابونو په هکله باندې مو غږېږو ماشاءالله په دې له چې یو وخت راشو چې دغه تاسو دغه د کتابخانه شپږ برابره شوي خوځم، نو داسې کسان هم کولی شي چې هغه کتابونه چې تاریخي کتابونه دي هغوی سره په کورونو کې دي، هغوی غواړي چې دا داسې یو امن او محفوظ ځای ته ورسوي. یعنې پوهېږي چې دغه کتاب په نړۍ کې کامیابه ده، دا ما سره شته مثال هغه راوړي تاسو ته یې درته تسلیم کړي. زه د بادغیس ولایت ته تللی یم، یوه ساحه وله موریچاق نومېدله، یعنې دا د افغانستان اخرنی سرحد ده، بیخي ډېر لرې ده. بادغیس ته به ته نه یې تللی، بیا مرغاب دا بیخي د افغانستان یوه لرې ساحه ده. زه هلته چې لاړلم بیا دا خلک ترکمن ول، نو بیا دغه ترکمنو علماو سره په مدرسه کې یوه کتابخانه وله، تر 100 نه پورې نسخې مخطوط کتابونه ورسره ول چې دا داسې کتابونه چې دنیا کې چا سره نسته. نو بیا ما دلته چې زه راغلم بیا د کابل د ملي ارشیف رئیس د کندهار یو عالم هغه ما سره رابطه وکړله، بیا زه ورغلم. نو بیا هم په دې هغه وکړه چې هغه کتابونه ځکه هلته کیدی سي اگر چې هغه علماو ډېر خدمت کړی 40 کالونو کې هغه محفوظ ساتلي،
خو څومره چې په ملي ارشیف کې ښه محفوظ ساتل کېدلی سي ولې نه باید دوی راوړي دغه کتاب ځکه دوی ته په کار نه راځي او که دا کتاب یو بل چاته په لاس ورسي کېدی شي دا د غلا په شکل خرڅ هم کړي ځکه کتاب خو نو کتاب ده کتاب تر هر څه نه ډېر بالکل معزز محترم یو لنډه دمه به واخلو بعد له دمې نه بېرته راوګرځو دغه بنډار هم خوږ ده یو څو دقیقې نور به هم همدغلته تېرې کړو بعد له هغې به بیا د باندې لاړ شو صحیح ده ښه درنو لیدونکو لاړ به شوې لنډې دمې ته بېرته راګرځو خپرونې ته بیا هم تاسو ټولو خوږو لیدونکو ته ګېډې ګېډې سلامونه په دې هیله چې ښه واوسئ حماسي صاحب تر څنګ ناست یو او حماسي صاحب تر څنګ ناسته موږ خصوصا نورو ځوانانو ته موږ غوندې که څه هم له عمر نه یو څه پاخه یو ځان که ځوانانو کې یو خو بیا به هغه دوستان وایي چې مړه سپین ږیری سړی نه یې سپین ږیري ولې سپین ږیري یعنې څو کاله عمر به لرئ نو انشاءالله 30 کال د عمر ته به زه داخل سوی یم انشاءالله 30 کاله ماشاءالله څومره ښه یعنې په قورتان نه ښکارئ چې تاسو به 30 کاله عمر لرئ ځوان پاتې هستئ شوق او علاقه مو د ورزش او د فوټبال او د نورو لوبو سره څنګه ده نو لوبو ټولو سره مو شوق شته ده ځکه دا د انسان فطري هغه وي لوبو سره انسان باید یو لیوالتیا ولري نو شوق لرم ورسره کومو لوبو سره ما ته خپل والیبال لږ ډېر خوند راکړي خو والیبال خوند داسې دروند غوندې راته ښکارېږي که نه ځکه د هر چا خپل خو سړی ډېر زر پکې جدي کېږي غالي پکې ډېرې ګوره که فکر دې کړی اله آوټ لو اله دا څه ورته ده نه خو داسې وي چې بعضې خلک داسې وي چې میدان ګټل ډېرو ته داسې عیب غوندې ښکاري نو هغه رښتیا بیا ډېر چغېږي ټول میدان خرابوي ټول میدان خرابوي زه هم دا شوټر به هم تاسو پلو شوټ نه وایي چې ودرې چې حماسي صاحب خوږ شي که نه خبره نشته میدان کې بیا یو څه ګزاره کوي ځکه اکثره شاګردان وي که نه بیا تاسو خپله شوټر یې زه خپله سنټري لږ ښه کولی سم پاس نه سم کولی او شوټ وهلو کې هم ښه د ګزاره کومه خو داسې وي چې زه یې علی دوام کولی نه سمه که علی دوام یې وکړمه زه وایم چې ښې به داسې نوم به مې ګټلی خلک به وایي چې ولا ډېر خطرناک شوټر ده خو داسې وي چې علی دوام یې نه کوم دا خو دا څومره مصروفیتونه زیات شوي دي د کرکټ په هغه کې کوم کې د کلاړي مینوال یاست چون تاسو خو مشران یاستئ تاسو ته خو ټول یو شی دي خو بیا هم کوم یو ډېر مینوال زه کرکټ سره ډېره علاقه نه لرم داسې یعنې صحیح ده خلک یې ډېره کوي او کړی مو هم د خپله وړکیتوب کې مو ډېر کړی ده د ما خپله داسې ډېره لیوالتیا نسته ده ورسره نو په دې هم ډېر نه پوهېږم نه ډېر راته معلومات شته چې اوس د افغانستان ټیم ستا د ویې ګټه خلکو نه یې اورمه خو داسې چې څوک هغه 3-4 ساعته وخت نه ضایع کوي نه هغه هېڅکله نه څومره راځي هغه پکې نو بیا یعنې په هغه خوشحالۍ فقط چې اورې په هغه نه خوند خبر یم چې ګټلی ده ګټلی ده ښه خیر حماسي صاحب یو څونه وخت تاسو سوشل میډیا کې ځینې خبرې راوتې وي رسنیو کې خصوصا د لوګر په هکله باندې دا څنګه کیسې وي د خلکو چې پسې هغه کړی وه که په دې زه نه غواړم چې پخواني هغه غوسه مو بېرته را تازه کړم خو بیا غواړم چې یاده یې کړم داسې وي چې زموږ د افغانستان خلک تاسې که داسې وي زه خپله کله د عربي میډیا هم ډېره څارم یعنې میډیا ته زه خپله وخت ورکوم د ما کمې خبرې چې دي زه اوس هم وایم دا په یو علمي تحقیق بنا دي ما ډېرو تلویزیونونو سره دا خبر کړی و تاسو ته یې وایم د حضرت سلیمان علیه السلام یوه معجزه دا وه چې الله عز وجل ده ته یعنې په هغه زمانه کې تیاره ورکړې وه سلیمان علیه السلام د تاریخ په اوږدو کې اولینی هغه سړی ده چې تیاره یې الوزوله پیلوټ و دغه خبر باندې هم د ما چا نقد کړی و چې اولینی سړی خو په دنیا کې چې پیلوټ و هغه اورپیل رایټ و دا خو د اوس زمانه کې د سلیمان علیه السلام تیاره وه یو تخت و په زرګونو کسان به ورسره کېناستل دا قرآن وایي چې دا د معجزه وله د حضرت سلیمان علیه السلام دغه د سلیمان علیه السلام راتګ کابل ته سوی دې کې ډېر معتمد علما په دې باندې بحث کوي مونږ په تاریخ کې یو عالم لرو ابن بطوطه ورته وایي هغه تا سره نږدې یو کتاب ایښی د رحلت ابن بطوطه دا د عطرو ته مخامخ کتاب چې ایښی ده او د عطرو ته مخامخ رحلت ابن بطوطه
دا عالم چې کله کابل ته راغلی دی د سلطان صاحب په غره چې دې ته کوی سلیمان وي سلیمان ځکه ورته وي د سلطان او د سلیمان دلته حضرت سلیمان سلام تیاره نشست کړی نو ما دا خبر په دغه بنیاد کړی دا چې د عینک د سلطان صاحب د غرونو په دې لمن کې پروت ده د عینک زه دا اوس هم بله ورځ عینک ته ورغلی یم زه عینک ته تللی یم ما عینک لیدلی ده داسې معنا باندې مې لیدلی چې دا رښتیا هم که ته هم ورسې د عینک داسې نوم نه ده تنها دا یوه لویه بادشاهي یوه زمانه کې تېره سوي خو په زرګونو کاله مخکې بادشاهي تېره سوي هلته شیان راوځي بیخي به ورته حیرانه سي معمارۍ ته به یې حیرانه سي چې په غره کې راوتلي دي نو هغه ما خبر داسې کړې وله چې سلیمان علیه السلام دلته راغلی الله قرآن کې داسې وایي واصلنا له عین القطر موږ وبیوله سلیمان علیه السلام ته چینه د میسو د میسو چینه اوس علما په دې بحث کوي چې دغه چینه د میسو چیرته وه چې سلیمان علیه السلام ته الله وبیوله بیا دغه میسو نه الله عز وجل د شیان جوړول دا چینه چیرته ما خبر داسې کړی و علما وایي څوک یمن کې وه څوک وایي چیرته وه څوک وایي چیرته ما یو قول داسې کړی و چې کېدلی سي دغه چینه دا د موږ عینک ځکه ګوره دغه ساحې ته هم عینک وایي قرآن کې هم عین القطر راغلی ده د دې دواړو لفظونو مناسبت ته زه نه پوهېږم دغه افغانان چې د موږ او د تاسې دا خپرونه اوري او علمي څېړنې کوي علمي تحقیقات کوي په علمي تحقیقاتو کې دماغ باید تقدیر سوی وای نه دا چې دماغ په خبره باندې رد سوی وای ته ګوره تا نه پوښتنه کوم بیا خصوصا د آثارو ما سره دلته یو کتاب د آثارو په اړه باندې موږ بحث کوو او د آثارو موږ ځان ته علم لرو زه وایم ګوره قرآن کې راغلی واصلنا له عین القطر موږ وبیوله سلیمان علیه السلام ته چینه د قطر د میسو عین القطر قرآن کې هم عین القطر راغلی عین راغلی دغه ساحه په عینک باندې یاده سوې د عینک او د عین القطر په مابین کې مناسبت ده دغه مناسبت په بنا باندې ما خبره کړې چې کېدلی سي دا ساحه هم دغه د عینک ساحه نو که دا ساحه وي بیا قرآن کې عین القطر شته ده نو دا خو د ما یو علمي تحقیق ده نو د علمي تحقیق نو وجاهلون لاهل العلم اعداء هغه څوک چې پوهېږي نه د یو شي باندې نو هغه خلک چې نه پوهېږي دا خبر کوي کنې دا زه بیا هم وایم دا ډېره علمي خبر ده د ما په علمي خبر دې څېړنه وسي تحقیق دې پې باندې وسي بالکل څومره ښه هغه کسان چې منفي ګویه دي هغه د دایم همدغسې کسان هغوی تاسو له برکته بیا ځان مخ ته بیایي تاسو له برکته په تاسو باندې انتقاد کوي انتقاد به هم بې ځایه ځان غواړي پې مشهوره کړي خو ځه خیر الله دې نور وس او توان نه ورکوي حماسي صاحب محترم کرا به دمه واخلو له دمې نه بعد به بیا لاړ شو د تاسو د کلي کې هغه کوم منظرې ځای چې د هلته به لاړ شو هغه پخواني د یادونه به را تازه کړو هغه اخترونو کې چې سره تلو زه هم اختر کې نه یم وتلی تاسو سره په بانه باندې واوسم خیر اوسې زه بیا هم تاسو ته دوستانو میلمانه میهمانخانه اخواته مکمله ماشاءالله ډکه ده میلمانه ځکه زیات دي ښه نو قدرمنځونکو کرا به لاړ شو د دمې په لور تاسو ملتیا له ځان سره غواړم د اختر او سیرو خپرونه ده د اختر درېیمه ورځ باندې ځانګړې ده له حماسي صاحب سره وګورئ چې باله دې چیرته سو اختر په اسلام کې د څه دپاره مشروع سوی ده ولې اختر راغلی ده دا نه تنها په اسلام کې له اسلام نه مخکې نورو ادیانو کې اخترونه ول د اختر مقصد دا ده چې د انساني ټولنه یو جای ژوند وکړي یعنی اصل مقصد دا ده کله کله انسانان چې طبیعت دا وي چې کله بیل پاتې سي بیلتون خوند ورکوي الله بیرته اختر راولي د دې په خاطر باندې چې د انساني ټولنه راجمع سي چې راجمع سوله د ټولنې د اجتماع خوند وویني دغه خوند نه انسان متاثر سي کوشش کوي انسان چې بیا اجتماعي ژوند مختار کړي ځکه اصل کې انسان را لیږلی الله د همدغه ژوند دپاره ده علما وایي علامه ابن خلدون رحمه الله وایي انسان مدني الطبع ده نو د اختر لوی مقصد دا ده
چې انسان یو ټولنیز ژوند مختار کړي. نو چې ټولنیز ژوند مختاروي د ټولنیز ژوند آداب هم سته. بیا انفرادي ژوند کې دومره ډېر آداب نه وي که نه، بس ته تنها پروت یې کار څه دې کول سره هر څه چې. اما ټولنیز ژوند کې بیا ډېرو آدابو ته ضرورت شته. چا سره خفه یې څه به کوي او همسایه سره به څه کوي. نو د اختر یوه لویه فایده دا ده د اختر، ځکه ما مخکې درته ویلي اجتماعي ژوند ته د انسان ضرورت شته. اجتماعي ژوند ته چې ضرورت پیدا سو، اوس به ته په دغه اجتماعي ژوند کې د همسایه حق پیژنې چې قرباني دې وکړه هغه بله یاده نه باسې. کیدای سي هغه غریب وي، یتیم وي، کونډه وي، او خفه ولې داسې یو همسایه دې وي، ورور دې وي، خپلوان دې وي، هغه نه خفه یې. نو اجتماعي ژوند فایده خو دا ده ځکه هغه ځان ته آداب لري. له هغه سره به ستړي مسې کوې، هغه ته به سلام کوې، هغه سره به ورورګلوي کوې، او همسایه د غریب و له هغه له درد نه به ځان خبروي، هغه ته به یو څه شی برابروي. نو د اختر اصل کې مقصد دغه ده. شیخ صاحب مبارک په خیر راغلی. خدای دې ښه لره. سلامت په دې اختر کې چې موږ یاد کړو دا غټه خبر د شیخ صاحب مبارک نه ولې کور نه. ودان. الله پاک دې ښه لره. اختر ده نو اختر باید سړی په ملګرو باندې وګرځېږي. دا خلاص د ملګري دې هم راوستل پوه شو دا د موږ جي سره به هم اشنا سي، منظره به مو کړي. خیر اوسې. نه ماشاءالله چې را روانو دا څونه شنه ولسوالۍ مو دا څونه ښایسته ځایونه دي پکې. حماسي صاحب یو ورور خو را روان ده لکه چې یو څه مستې راوړي. مستې به راوړي، مستې به وخورو، مستې خو ښې دي که نه. حاجي صاحب څو دانې غواګانې لري؟ یاره 2 دانې غواګانې دي. 2 دانې غواګانې ماشاءالله. دا 2 دانې غواګانو کې هو دا څونه مستې کوي؟ یاره داسې وښیه چې دا لکه چې غوا کو تاثیر در باندې کړی، غوا مستې نه کوي. وایي څونه شیدې کوي وکړي صاحب. یاره دا دواړه غواګانې به 15 کیلو 40 کیلو کوي. تللی خو موږ نه دي، موږ د کلي خلک یاستو، موږ اندازتن وایو. دا دواړه د ورځې 40 کیلو. ماشاءالله ماشاءالله. الله تعالی دې کوم داسې ښې لري. خو ملګری مو داسې نه ده چې خرڅوي. او بس دا دیرار وخت داسې ژوندۍ دیره ده. یعنې دا مستې او دا هغه د دیرې لپاره دا د دیرې مستې دي انشاءالله. او اکثره داسې او دا خو د کلي کور مستې دا ډېرې خوندورې مستې دي. واقعیت که حماسي صاحب نه بغیر ځینې میلمانه او ځینې دوستان راشي بیا مکمل ورسیږي انشاءالله تعالی سي. حماسي صاحب خیر بال له دې نه به دې نه په عذاب. دا نه راځئ هېڅ خبر نه. ما مخکې درته ویلې چې دا ولسونه نه دي د افغانستان د اطرافو خلک، دا باندې میلمه هېڅ بوج نه وي، یعنې خوشحالېږي. نور که هېڅ شي نه وي، مستې خو کور کې سته، مستې اسانه مسله ده دلته. څومره ښه. خیر دا مستې به لږ راواخله. صحیح ده. و نو مستې به وخورو. هغه که زه به یم راواخلم. تاسې هم ځان ته شعیب وړي مجبوره چې همدا کټه به مکمله پسې راجګه کړو. رښتیا هم هغه د ځای د مستو خوند او د هغه ځای د مستو خوند اوچته ځمکه او اسمان فرق لري. هغه دا داسې یو خاص ځان ته یو بل طعم لري، یو بل خوږوالی لري. خپله به د ورځې څونه شودې څونه مستې چکې؟ یاره داسې وښیه چې یو څه په کور کې هغه کېږي نو څونه نه خپله مصرف لري. سبایم دغه یو هغه وکمه چې د او غرمې او د هغه د خوانم شپې د خوانم. ماشاءالله د ورځې موږ په دې کې مایه کوو که نه په دې کاسو کې. دا په همدغه خپل همدغه کاسو کې مایه شوي. والا نوشي جان والا دا کاسې بیا همدلته جوړېږي که له هغه نه هم راوړي دي، کابل ښار نه هم راوړي؟ نه دا هم د استالف راوړلي دي. استالف نه هم راوړي؟ شمالي د استالف نه. څومره ښه. والا کوچ هم بیا لرئ؟ کوچ پیروئ دا شیان؟ لږ بس دا توتان د قصه د پوه شوې نو بیا دغه نور ملګري د قندهار سره ځي هغه بیا نو دا شړومبې خوښوي. او هغه چې بیا چې په ځا کې واچو ویخورو نو بیا دغه نه کوچ هم راوځي. څومره او ډېر ښه ښایسته کوچ هم دي. هغه کوم چاته چا ویلي و که نه چې قورمه خوري که شوروا وایي 2 کاسې به نه لري. دا خو کوچ سړی هغه کې خوري، سهار کې خوري، عادت ته کنی یو نیم ساعت که داسې و چې بیا مازدیګر سهار کې راغللی بیا به کوچ ته راواخلي. بیا ساري خو چې دي بیا د شیدو سر ده کوچ دي او د شیدو سر چې دغه بیا بل رقم خوند کوي که نه. دغه یو وجره د څو جریبه راځي؟ څونه ده دغه؟ دا 2 جریبه ده.
دوه جریبه ماشاءالله موږ په کابل کې 2 اتاقه بلاک ده چې میمنخانه هم هماغه ده هر څه هماغه ده دوی تنه 2 جریبه ماشاءالله بې ورخاله ده څومره ښه پراخه ژوند الله تعالی درکړی الله تعالی دې نور هم درکړي زه به درنوي وادوالو ته وایم چې هغلته هغه هم راوړي دي دا څه ورته وایي دا چپاتي نو له هغه ځای نه یې راته ښکاره کوي وایي چې دا راوړم که را نه وړم ما لې راوړه ته راوړه ورور دا چپاتي ته راواخله ما ورته ویل دسترخوان ما له ته ودرې چې دکې چی دي له لرې نه یې راته وخوځول چې چپاتی ده هلته سره دې ته موږ پاستي وایو پاستی تناره پاستي دي د تناره پاستي دي ماشاءالله دې پاستو پسې به موږ ته هم راکه نو دې پاستو پسې به څومره خلک چا خبر هغه لیوني که نه خصوصا هغه چې هېواد یې پرېښی او د هېواد نه مسافر دي له وطن نه تللي دي حماسي صاحب خیر هغه خو نشته نو د دایم ټول هغه دي ماشاءالله دا چې دوی ته به یې زه ورکړم شعیب مولوي صاحب درواخلي دا در واخلئ دغه پاست دی او د وطنۍ مستې څنګه د خوند کوي خو یو شی نه ده بیا موږ بل عادت لرو په دغه قاشوق باندې مستې خوند نه کوي چې کاسه په سر راواړه یا بیا واړه چا نه یې نیولی د مشکل خو نشته دې ته خو کلیوالي خوراک بیا وایي کال کې شپږ اختره وایي چې مثال حماسي صاحب څنګه هر وخت راتلی او حماسي صاحب هم د یو بانه جوړېدی چې حماسي صاحب ګورو که نورې ورځې د حماسي صاحب څوک په اسانۍ نشي پیدا کولی ځکه درسونه لرئ مصروفیتونه دي د مدرسې هم در په غاړې دي شاګردان درته ډېر زیات په تمه دي زه د خپل ژوند کې دا ګرځېدل ډېر خوند راکوي خو هر چیرې نه ځم دا خو بس انسان طبیعت وي خو دا مو ملګری دی ده سره ډېر ملګرتیا کوو ګرځو سره اکثر وخت دلته راځم ښه ساعت مو تېري غلی ځای دی بس والا نوش جان غیر حماسي صاحب داسې کار به وکړو یو دمه به م واخلو بیا به چمن کې هېوادوالو سره ګورو یو بانه به م پیدا شي تر څو دوی بېرته راګرځي موږ د مستې سم په هغه صحیح په هغه سره نوشي جان کړو ښه قدرمنو هېوادوالو ورځو کرا کرا دی دا مې پلور دا مې ته به لاړ شو له دا مې چې بېرته راوګرځېد بیا موږ ستاسو په درنه خدمت کې بیا سلامونه ښې چارې ستړي مه شئ خوږو لیدونکو هرکلی تاسو ټولو ته په خیر راغلی د اخترو سیرې خپرونه ده اخترو سیرو خپرونه کې موږ د هېواد هغه مشهورو سیرو کره ورځو او له هغوی سره روغبړ کوو بنډار کوو د اختر په 3 ورځو کې 2 ورځې مو نور میلمانه درلودل 3مه ورځ مو ښاغلي حماسي صاحب ته ویل چې موږ درځو دوی د کور ودان وي چې ویې منله زموږ خبره او موږ هم راغلو دوی تر څنګ کرا کرا د خپرونې وخت هم مخ په خلاصېدو ده نو دوی یو دود دستور ده په اختر کې هغه هم وایي شاهدي راکوي وایي رښتیا وایي دود دستور ده چې والیبال کوي یا تیږه اچوي نو موږ هم له موقع نه ګټه پورته کړه ولې راځئ چې موږ هم حماسي صاحب سره والیبال وکړو او یو څو دقیقې مو پام په بله شي او تاسو ته هم یوه ښه خپرونه ولرو نو حماسي صاحب څومره وخت کېږي چې والیبال دې نه ده کړی والیبال کوو هر وخت یې کوو ښه ولې څه سخته درته ښکارېږي که نادره ده چې ملایان به نه کوي نه مالې چې تاسو خو مصروفه یاستئ نه والیبال انشاءالله کوو والیبال سره علاقه ډېره لري والیبال سره علاقه لرو ښه خبر ده نو موږ هم او وګورو دا موږ د دې خوا 3 ځوانان دې خوا شو دا 3 سپین ږیري هم دې خوا تکړه چې وګورو دا چې جال و هغه وایي بیا ښه خوند کاوه نو کوم چا بیا هم وایم که نه کوم چا ویلي و که نه چې زه 20 متره خیز وامه
کوم بل یو غلی د ژبه هغه راویستلی وه چې دا ګز دا میدان نو اوس خاصې هم جال اوس به معلومه سي چې سپین ږیري څوک دي. نه والا خرابه دې کړه. نه والا خیر ده خیر ده دا راځي پکې دغه هغه خوند دی چې ډېر مسافر ورونه همدا اوس هم د همدغسې یو ماحول د همدغسې یو هغه په لټه کې دي مستې خو نه دي چې چکۍ چکۍ دې والې حماسي صاحب کور دې ودان هغه ته به بیا فصل خپرونې هم لږ هغه ورکړو نو دې نه ښکاري چې مونږ لږ یو څه قوي وو که نه نو خیر داسې کار به وکړو ځینې انځورونه زموږ همکاران اخلي د ځای د دې چمن چې په افغانستان کې دا چمن ډېر نوم لري دا وګورئ بعد له هغې به بیا مونږ خپل سټپ وکړو چې هندوانه نوشي جان کوو نو له مونږ سره ملتیا وکړئ تاسو ورځئ دا انځورونه وګورئ ستړونه وروسته خوند هم کوي. درنو لیدونکو څومره ښایسته انځورونه ول تاسو ولیدل په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلي وي اختر درېیمه ورځ ده شاوخوا ډېر ملګري دوستان هیوادوال مو راغلي په چکر حماسي صاحب دا کوم ځای ده هغه عمومي معلومات یې که ورکړي د موسهي ولسوالۍ ده د موږ خپله ولسوالۍ ده او د موږ د موسهي د ولسوالۍ چمن ده کاکا دا چمن دا د موسهي ولسوالۍ چمن ده دا کلي چارپیر د موسهي د ولسوالۍ کلي دي او دا په منځ کې چمن ده چې انشاءالله نسته ده په دې ساحه کې داسې چمن تا به هم زه هم نه یې لیدلی کابل کې خو بیخي نسته یاره فکر نه کوم که چېرته وي او ډېر یو ښه لیول چمن ده یوه مننه باید موږ نه دا اوسي د موږ د موسهي ولس نه چې تېر د اشغال په موده کې دا چا نه ده نیولی نه زورواکانو نیولی د ولس ډېر ښه ساتلی څومره ښه څومره ښه یعنې هغه اتفاق و اتحاد چې ولري ډېر ښه راځي په دې هغه باندې هغه یو ورور په موټرسایکل باندې داسې هم چې تېرېږي یو دوه ریزه ورکړي هسې هم چې یو دوه ریزه ورکړي چې بیا خاطر جمع شي دا نور هېوادوال چې دا څنګه غروبر ده موټرسایکل دې زده ده حماسي صاحب موټرسایکل مې یاره چلولی مې ډېر نه ده نو ښه هغو نه علاقه ورسره نه لرئ داسې به ووایم چې نه مې ده نه دې ده زده ښه د هندوانو کې کومه هندوانه راخلې تاسې نه والیبال هم وکړه ستړي شو خوښه دي چې کومه یوه دي خوښه تا ته خو دغه نږدې ده ترې پرېږه توکل په خدای زه به یې را پرېږه کوم یا بسم الله مولوي صاحب اجازه ده هغه داسې داسې چې کوي پوهېږي چې دا څه شی کوي نه یوه بله مسله وي ته راکړه چې دغه خو هم د روښه یم چې اوس هندوانه باید سړی څنګه معلومه کړي دا جینې نه دي دا داسې خدې غوندې تا بله لږ هغه که چې هغه کې که لږ ډېر وي دا دکې ډېر دی ته دا راکړه دا موچۍ خوړلې وي دا وینې داسې هغه دا موچۍ خوړلې وي دا معنا لري چې خوږه ډېره ده خوږه ده او د خټکیو د هندوانې د دواړو خوږوالی په دې معلومیږي ګوره د شین دي سره دا چې وینې دې چې باندې معلومیږي چې معنا خوږه ده که موچۍ خوړلي او که لګېدلي نو هغه نه بیا نه لګېدل خو بېله مسله ده دې نه معلومات کېږي دا داسې یو علمي خبر ده ته پرېږه اجي ته هم پرېږه د خو نه بیا اجي پرېږدي صحیح ده دغه هندوانو ځکه موږ دلته ناست یو دا چمن دلته غواګانې او دغه ډېر دي بیا دا بېرته دغه پوټکي و دغه بیا بېرته د غواګانې خوري خدای خیر
ماشاءالله دا خو ماشاءالله داسې سره ده دا خو سپینه ده دا دې موږ ښه ده تا نه که نه او خو هغه موله ځان ته ایښې وه نه خو موږ خو هغه علمي قاعده پکې لحاظ کړې وه حماسي صاحب میوو کې کومه میوه داسې ځانګړې در باندې ډېره ګرانه ده یار عام خو هم ځان ته بد نه وایي والا څنګه ده بیخي تا هم لږ څه ډېره سره جوړه ده والا جوړه مې ده ورسره خو هغه څه رقم خوند کوي چې د سیند غاړه کې اوسې نو خو دا سیند هغه نږدې سیند دي خو بیا دلته هم اوس تر اوسه سم نه دي پخ شوي لا او پخه سوي نه دي خالد موږ صرف تا او دغه ملګری خورئ ما او دی به خورو دا مالګه و چې په هغه باندې ور واچوئ بیا زیاتره ډاکټران وایي چې دا مالګه خپله یو رقم هغه لري چې دغه هغه سوځوي نه پوهېږم چې دي وایي مه یې پې اچوئ مه یې پې اچوئ وایي ګټه نه رسوي وایي ګټې نه تاوان ډېر کوي خو بیا موږ تاسو عادت یو موږ اوس په مالګه تاوان کړی اوس موږ په مالګه تاوان کړی مولوي صاحب ته یې در واخله چې وګوره چې څنګه ده خوند ګوره بد نه ده تاسو به ډېره خوږئ یو رقم سترګه کې وهي تاسو موږ ته دا امن دا اختر دا مازدیګری دا خپل وطن ګوره بیخي ډېر خوند کوي دا نصیب والو ته په نصیب کې کېږي موږ په اعلی ګران وو چې داسې یو څه موږ ته په نصیب شول حماسي صاحب محترم خپرونه هم کرا راټولو مخ په خدای پامانۍ څه پیغام لري وادوالو ته حماسي صاحب کومه خبر که پاتې نو وینا خو مې همدغه یوه غوښتنه مې ده چې ټول افغانان ورونه که هغه په خارج کې دي او خلک داسې تعبیر ورته کوي چې افغانستان یو ښه حالت نه لري دا مطلق دروغ ده افغانستان ته د افغانان ورونه راسي په ډېرو یعنې د موږ د عمر په اندازه کې په افغانستان کې ښه ورځ افغانانو نه ولیدلې نن یعنې که قسم هم وکړي انشاءالله مبالغه نه د افغانستان یو ښه حالت سره مخ ده د خپل وطن د هوا د اوبو د میوو ټولو نه د استفاده وکړي افغانان ورونه راځي چې خپل وطن ته بس دغه یوه غوښتنه مې ده د افغانانو ورونه انشاءالله تاسو نه هم ډېره زیاته مننه تاسې نه مننه الله دې ښه درسره وکړي خدای مو جوړ کړه الله مو نصرت خیر خپلو تخنیکي همکارانو نه خپلو ملګرو نه هم نړۍ مننه چې دا درې شپې زیار یوسف خپرول هم تاسو ته چمتو کړه ډېره زیاته مننه کور مو ودان چې یاستئ راسره تر بیا چې زه میوند اقبال ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم تاسو یې په لوی او سپېڅلي الله تعالی سپارم بیا مو هم اختر مبارک شه ښې چارې زنده باد افغانستان الله پاک